أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. در رسول الله صلى الله عليه وسلم په شایسته توفی سره چې السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، بیا به دا درېیمه کړکۍ په څېړنه کې سره وشي. نو په هر صورت ما د خپل کتابونه په درو کټګوریو کې جوړ کړي دي، یعنې ځینې یې غټ دي چې ډېره برخه یې د غټو ده، او بیا ځینې یې په اصطلاح متوسط دي، لکه تر دا اوسه پورې چې تاسې ولیدل، یا مثلا حداقل معلومات حاصل شو. او بیا په درېیمې څېړنې کې نو بیا واړه کتابونه دي، یعنې یو سړی زما څخه په ځغستلو ونه ځغلي، په هره لار چې وي راګرځوم یې. نو که دا که لس صفې وي، که شل صفې وي، که سل صفې وي، او که زر صفې وي، نو دا کتابونه زما سره شته. زه به یو انسان سره خبرې کوم خامخا که د خدای رضا و انشاءالله. نو په همدغه سلسله کې یو بل کتاب موږ نوشته کوي، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، دا یو آیات دی. نو بیا دا ما تحلیل تفسیر کې چې دا نو څه معنا لري، څنګه کیسه ده او څنګه حساب وي، څنګه دی څنګه نه دی، خیر په صورت هغه یې وکایه وه. نو دا تقریبا ورسېدی 146 مخه ته، 146 مخه دا اعوذ بالله یو کتاب سوچې، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، او بسم الله الرحمن الرحیم خو تسل صفې ورسېده هغه له پاته دي، انشاءالله بیا به د خیر سره په راتلونکو کې درته وښیم. نو دا یو بل کتاب و چې نوشته مې کوي په یو وخت و، که ستاسې په یاد وي په کابل کې نوی چې انقلاب شو، یعنې ناتو راغله 2001 کې، نو بیا 2002 کې په نامه بنه علی نصب هزاره، دا یو په رادیو تلویزیون او ډېرو شیانو کې خپور شو چې دا اصلا د اسلام څخه اوښتی و، خو خپل اختیار یې خپل زړه هڅه چې کوو. خو نو بیا ده دعوه کول چې دا زموږ دین، زموږ مذهب باید په افغانستان کې رواج شي، څنګه چې نو ده انکار کړی و په نامه د ارتداد په نامه باندې، چې د ارتداد په اسلام کې نشته. نو بیا ما دا کتاب په نامه ده د ارتداد، نو بیا دا کتاب نوشته کوي په کابل کې، بیا ډېرو خلکو واخیستې، ځینو موسسو ته مې هم ورکړې چې ارتداد څه معنا لري. ارتداد دوی ویلې چې ارتداد یوازې د اسلام کلمه ده، څوک چې د دینه واړي وهي یا وژني یا بندي کوي یا شي، دا په نور کې نشته. حال دا چې د ارتداد ما ورته تصویر کړې چې ته د ارتداد په معنا پوهېږې نه، هغه څوک چې ارتداد په نامه باندې خلک وهي وټکوي هغه خپل ستا هم جوړه دي. نو د ارتداد عین د حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام نه مخکې راپیدا شوی دی، ځکه چې حضرت ابراهیم علیه صلاتو سلام په اور کې واچوه، دغه ارتداد نه دی. ولې ته د جامع د قانون څخه سرغړوي کړې وه، د اسلام خپل مانه او هغوی د نمرود و شداد و اول مثلا د خپل یعنی بت پرستی کول. نو دا ارتداد د اوس زمانې نه دی پر رسمي. نو دا کتاب ډېر شایسته کتاب دی، ډېر شایسته. نو دا مې تقریبا ماته څه وشول که ونه شول، خو په هر صورت باندې بیا بیا وکړې. نو دا په 2 اتیا صفحه کې، په 2 اتیا په یو اتیا مخ کې مې دا ارتدا ورته وشکوي چې فیصله او چې دا څه معنا لري، څه مفهوم لري، ارتداد څنګه دی، وهلو ټکول څه معنا لري. دا ارتداد په یوازې په اسلام په دین په مذهب کې نه شته، دا په تجارت کې هم شته، په صنعت کې هم شته، په انقلاب کې هم شته، په سیاست کې هم شته، په ټولنه کې هم شته، په فامیل کې هم شته. نو دا خو یو څوک چې نه پوهېږي هر څه وایي. نو خیر په هر صورت باندې دا کتاب د ارتداد په نامه باندې و. نو بیا یو بل کتاب مې نوشته کې چې بیا هغه وخت دا کیسه وه، نو چې زموږ اقتصاد د افغانستان او د غربي اقتصاد آزاد تجارت و آزاد بازار، نو دا او زموږ پخوانی و چې په اصطلاح د دولت په انحصار کې وه، ټوله مثلا فابریکې وې کبلې وې په غربي زموږ خو اپر صورت. نو بیا چاول دا شدی و چاول دا خو دا رقم دی. نو بیا ما اقتصاد نوشته کې په نامه باندې یو کتاب نوشته کې د اقتصاد دی.
چې اقتصاد غربي اقتصاد او شرقي اقتصاد یا اسلامي اقتصاد درې حالت دي. نو دا په کم کم حالتو کې راځي، څنګه دي؟ کم یو د بیل وړ دي، کم نشته. هغه ستاسو خوښه ده چې هر یو منی، خو ما یې ورته د حقایقو بیان ساتلی دی چې په غربي اقتصاد کې څه خوبیانې دي، په شرقي اقتصاد کې څنګه دي، په اسلامي اقتصاد کې څنګه شان دي. نو دا تقریبا 115 مخه سوی دی، په لنډ ډول باندې مې معلومات ورکړي دي چې دولتي سکتورو، خصوصي سکتورو، اجتماعي سکتورو، دا د اسلام د نگاه څخه، د سوسیالیزم د نگاه څخه، د کپیټالیزم د نگاه څخه، د قرآن د نگاه څخه، د سوسایټي د جامعې د نگاه. نو دا په لنډو الفاظو کې چې د خلکو پوهه منځته راځي، نو کتاب خو غټ جوړیږي په هر صورت باندې. خو نو ځینې کتابونه ما درته وویل چې ما په خپل کټګوري کې ساتلی دي چې سړی نه پرېږدم راڅخه ولاړ شي. نو بیا یو بل کتاب مې په دا وروسته کې نوشته کې چې دا اوس راغلی دی، دا الهي عذاب کرونا، بیا عبادات کرونا، عبادات او قرنطین. نو چې دا مسجدونه بند کړي وو، یو دوله مځي وو، پلانې بس مدانې بس عبادت بند سو، مکه معظمه بند سو، بېسله کرونا چې شې دی، عبادت چې شې دی، قرنطین چې شې دی. نو بیا دا ما په لنډو لنډو الفاظو کې وښول چې مرض چې شې دی، یعنې کرونا ده چې شې پلانې شې کې. لکه چې ما څه یو ملا ما څه پوښتنه وکړه، ول ما په قرآن زموشان کې کرونا ونه لیدل. نو مالته په قرآن زموشان کې ډوډۍ هم نه دی لیدلې. نو بیا دا خورې د څه دپاره؟ نو خو ته عقل په کار واچوه چې مالته مکتب نه دی ویلې، زموږ مکتبیان هم دغسې دي چې په قرآن نه پوهېږي. نو بیا وایي دا لت سری دی، ورکې دا ملا دی، دا پلانې دی. نو ما ویل په مکتب کې موږ دوه علم لرو، یو بیولوژي ده او یو زولوژي ده، یو بوتاني ده. نو ما ول بوتاني خو نباتات وایي، مشکار سره نشته، خو یو بیولوژي ده چې د انسانانو حیوان څخه بحث کوي، او یو زولوژي ده چې د حیواناتو څخه بحث کوي. نو بیا ما دغه زولوژي هم په دوه ډوله باندې ده، یو فقاریه دي او غیر فقاریه. نو ما ول ته چې په دغه فقاریه او غیر فقاریه نه پوهېږې، ما ول بیا زه ستا سره څه ووایم؟ د دا خاطرو څخه دا لوی بحث دی په دا ځینو پروګرامونو کې هم بې مورده خبرې کېږي، بې مورده ځای کې، بې علمه، بې تجربې، بې دینه، بې مذهبه، بې فلسفې، بې ادبیاتو. بعضې خلک هر څه وایي، هر څه چې وویل پروا نه لري، خو برنامه د جوړي خپل شي جوړي. نو بیا ما په دې کې ثابته کړه چې کرونا څه شی ده، عبادت کرونا څه ته وایي، عبادت څه ته وایي، او قرنطین څه ته وایي. خب په هر صورت باندې دا هم یو بله لنډکۍ کتاب دی، تقریبا دا د اویا اویا یو اویا دوه اویا او څلور اویا څلوم دا څلور اویا صفو ته ورسېدی چې هر یو مې په لنډ صورتو باندې چې مالکه چیرې خلک یې په برنامو کې ووایي چې قرنطین څه معنی لري، په کوم حالت کې قرنطین راځي، عبادت څه ته وایي، عبادت په کوم حالت کې راځي د مسلمان دپاره. خو په هر صورت باندې دا خپل معلومات دي. دا بیا نو یو بل کتاب نوشته کې د سایکالوجي رفایات سو، د سایکالوجي موږ وایي په قرآن زموشان کې دا سایکل دا کافرانو لار ده، دا اروا پېژندنه، دا روح پېژندنه. نه اروا شته، نه روح شته، دا د انسان د حرکاتو، د نامرئي حرکاتو، د انسان د ضعف، د انسان د عقلي، د ذهني ناروغي له امله څخه یو تکلیف پیدا کېږي. یا لاس خوځي، یا د شپې چیغې وي، یا ژاړي، یا د ورځې، یا په خلکو کار لري، یا وهل کوي، ټکول، دون چشمکونه وي، یا ملغتې وي، یا بیا ځای حرکت کوي، پر لارې کوش کوش ځي. دې ته هر سایکالوجي وایي، دې ته مثلا خوځښت پېژندنه وایي، یعنې د انسان څه خوځښتونه کوي، څه حرکتونه کوي، دې ته وایي. نو بیا دا د کوم ځای څخه سرچشمه راوځي دغه حرکت؟ نو بیا دغه د لقمان سورت که تاسې ووایاست، نو بیا دغه سایکالوجي په دوه ډوله ده، په درې ډوله ده. یو د لویانو سایکالوجي ده، یو د ماشومانو سایکالوجي ده، یو د تداوی دپاره د امراضو په اصطلاح تګلاره ده، چې دا هم د سایکالوجي د کوم لارو د کوم ناوې څخه راځي. نو په دغه حالت کې دغه د لقمان سوره بیا ما واخیسته چې مې کړه، د لقمان سوره مې تفسیر کړه، تعلیل کړه، او په اسلام هم په دوه ډوله مې ورته، یو مې
يوم لغات بلغات معنات وانا لاندي او بل مثلا بدي ف بتعليل بتفسير باندي سر شروع فرا نو دا هم تقريبا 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 بدو دو جلد دا دا بدي كي يوصل تلير بالسفير دا قليل دي دا دا تمام بالخير دا دا لقمان سوراتي خير دا نو بیا په خپل وخت کې د خپل زمان یو بل کتابونه و چې ناولونه راتلل کوچني کوچني ناولونه غټ غټ ناولونه راتلل د ایران څخه د خارج څخه په پارسي او په پښتو خو چندانې ناول نهسته نو رشته رشته درواغ درواغ چندانې خلک کار نه کوي نو هغه ډېر ناولې دي داسې چې نوم د ناول دی داسې هم ناولې دي یعنی تقریبا لږ به یې په د انسان یا د ځوانانو د عقیدې د علم د تګلارې د رشد او د سالمیت سبب وګرځي رادوري اکثرا خطابات چې د عشق و د عاشقۍ و د خصوصا دا زموږ د ګاونډي ایران څخه چې راځي کتابونه زما د پښتونوالي په یاد یې بیخي اغوا کړې نه دي په هر صورت باندې نو بیا ما هم خپلو ماشومانو ته او خپلو کوشانو ته د تدریس په ډول د ناول په ډول باندې یو کتاب نوشته کې په نامه ده رازونه رازونه نو دا رازونه په نیمه نه باندې څه دي نو په دې کې ډېر رقم رقمې هم قصه ده هم بیا پوښتنه ده هم بیا جواب دی یعنی یو قصه مې کړې ده چې مثلا لیلا یوه ښځه وه یو مجنون یو نر و نو بیا مې ورته ویل دی چې دا لیلا او مجنون څوک وه ویني هلته ما ورته تشریح کړي دي نوم یې نه دی نوم یې پټ کړی و چې داسې یو ښځه وه داسې یو نر وه وروسته مې بیا ورته ویل دی چې لیلا او مجنون نو بیا ورته ویل چې دا لیلا نر و که مجنون ښځه وه که داسې و که داسې و نو بیا دا ډېرې کیسې دي له مقصد دا یو مثال و لیلا او مجنون نشته پوه شه کې ټول زموږ اسلامي پښتني دود او رواج سره برابر هغه کیسې و افسانې دي چې ما د پلارونو د نیکونو څخه را پاتې شوي او یا موږ په ژوند کې لیدلی نو بیا هماغه مې ورته نوشته کړه او بیا مې جوابونه هم ورکول چې دا پلانۍ سړی څوک وو دا پلانۍ پلانۍ لکه مثلا یو سړی په هوا والوتې ولاړې په هوا کې ګرځېدې څنګه بیا را تاسو اخر دا سړی څوک وو دا حضرت سلیمان علیه السلام و یا مثلا یو څوک وو د په اوسپنې څخه یې کچغې جوړې کړې مثلا کاسه و لوښي و زغره و وهلو ټکول نو شان شان یې ځینې جوړ کړه په وهلو په ټکولو باندې چې جوړ شي میدا شي وچی چې آخر دا سړی څوک وو د حضرت داود علیه الصلاة والسلام وینې داسې کیسې وې نو د دې څخه هم تقریبا یو سلو څلور څلوېښت مخه سوله نو دا رازونه د کوچنیانو د ماشومانو دپاره ارزښناکه کتاب وو نو بل نو بیا روژه راځي دا هر څوک مسلمانان روژه نیسي دا نه روژه څه ده بس خوله وتړه بالا روژه ده نور چې هر څه وکړه هر وخت چې مات کړه رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي چې په روژه مات باندې تا تر ورکوه اباته لمر ولاړ وي دلته اذان شروع شي دلته وایي هله خوره چې رسول الله سلام ویلي پروا روز خدای روی ته وګوري د رسول الله سلام نوم مه بدوي رسول الله صلی الله علیه وسلم د قرآن عظم شان خلاف نه و هغه د اسلام خلاف نه و هغه اسلام خلکو ته د حقیقت لاره شول ځکه چې په قرآن عظم شان کې په البقرې په صورت کې یو سل و اتیم آیات دی چې بیا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و اتم الصیام الی اللیل تاسو به روژه نیسئ تر شپې پورې نه دي ویلي چې مازدیګر تر لمانځه نو یو مغرب دی د لمر لوېده دی یو لمر خاته دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي په لمر خاته او په لمر لوېدو کې به تاسې عبادت نه کوئ نو روژه څنګه ماته یې خدای دې کور شاد کوي ملا صاحب ته څنګه د خلکو ته وایي چې بس وایي تلوار کوه مغرب جلا دی او د لمر لوېده جلا دی خیر دا به نو په دې کې بیا ټول هغه شیان شته چې د روژې په نامه باندې ما را ټول کړي دي د روژه څه ده څه مال ویل کېږي څنګه نه ویل کېږي تقریبا دا به هم سره را ټول کړو دا هم په اصطلاح څلوېښت صفحې شوې څلوېښت صفحې ته ورسېدل نو یوازې روژه مبارکه ده چې روژه څه ته وایي څنګه کېږي بیا نو یو بل کتاب نوشته کې ورځې کې چې وایي نقض حقوق بشر فلان
لانه نقض حقوق بشر کیږي پلانای داسې دی د دنیا ژوند دی په اسلام کې حقوق بشر نشته ها نو بیا زه مجبور سم چې نشته نقض حقوق بشر وای و چېسته تاسو خو خپل ځان پوه کی چې نقض حقوق یعنی د انسان د حق اخیستل یا پرې کول یا انسان بې حقه کول لکه سړی په کور کې د کور ایستل دې ته مثلا نقض حقوق وایي او دا څه معنا لري څه مفهوم لري څنګه شی دی نو بیا څنګه په اسلام کې نشته تاسې دا خبره د چا څه زده کړې هر صورت مې نو بیا دا نقض حقوق بشر دا کتاب یې نوشته کې نو ما لوده چې دوستانو ته ورسېږي چې د اسلام کې داسې نه ده لکه دا تاسې چې وایاست دا ټوله د حق لارې او د قانون د قاعدې لارې د قرآن عظیم شان څخه خلکو اخیستل شوي دي او مزید ثابتوم دا شپېته کتابه چې ما نوشته کړې دي ځینې رسالې دي ځینې اکثر کتابونه دي ځینې فیصله دیوانونه دي غټ کړې او نور هم انشاءالله سر تر شپېتو او یا نور انشاءالله ما په ذهن کې دي چې نوشته کوم یو ورځ په ورځ باندې دا د قرآن عظیم شان څخه تاریخ جغرافیه ادبیات ساینس ټکنالوژي بومې اټم الله سبحان الله چتس پستر گو چوک چوای ترما پر سوال راور سو کم د قران ورته نه ونیست زبر نعوذ بالله د اسلام څخه خطیر سم او کچیر په اسلام کې ورته راباسم نو باید دوی د اسلام حق پر نور باندې خرص نکی نور خلق حقدار و نه ګرځي د دې چې حق دی اسلام به حق دی نو دا کتاب هم تقریبا په اته دي صفو کې نقض حقوق بشر دا یو کتاب دی چې نوشته کړی و چې څه وایي څه نه وایي بیا نو دا یو بل کتاب نوشته کې چې مال دا خلک ځي و مسجد ته په دې پیژ دا مسجد څه شی دی څلور دیواله دي جوړ شوي دي او لاره ده پکې خلک پکې شکل راځي وایي دا مسجد عبادت کوي اول خو په عبادت کې ډېرې خبرې دي څه کوم لاره سره بیا به مسجد کې څنګه لارې نو مسجد څه شی دی دا اول مسجد چیرې و دا چا جوړ کړي دا په کوم صورت کې راغی دا ها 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 تر د دننه پورې رسول الله صلی الله علیه وسلم مخکې مسجد څه شی و کوم ځای کې جوړ دی څه ډول کوم شی و نو د دې خاطر مې بیا دا مسجد څه په فارسی کې یو کتاب جوړ کی چې مل د خلکو ته ورسی چې ان شاء الله مسجد چې نو دا اول مسجد کوم و دوام کوم و دریم کوم و تلرم کوم و بنځم کوم و اوس کوم دي کوم ځای دي ها تر هغه پورې چې دا آتش په دمخه ورسیږي آتش په دمخه ته ولاړ شي نو په پوسی چې مسجد چې شي دی یو څنګه جوړ شوی او دا کله راغلی و څنګه دی ش نو بیا د دې مسجد ته وڅنګ ته یو بل خبره ده مج کعبه ته وي مخدم منځ په وخت کې مخدم مکه مزنه په خور کې دا کوم ځای دی دا کعبه ده دا څلور دیواله دي دا چی چی دي دا په دې کې حکمت څه دی په دې کې موبایل په سلا یو لار د ادب او د علم او د قران او د انسانيت او د عبادت چی دی نو دا مکمل لغه جواب دی چې کعبه چی چی ده کعبه ولی موږ کعبه ورته وایو دا ولی دا څنګه شروع شو دا څنګه ځای دی او څنګه دی نو تقریبا دا هم چې راکشه کاری فلند ولند خلاص او الاتو کې چې سړی پوسی په دا کې نو دا هم بیا تر یو څه پاته سوی ده خو په دوه ډیر صفو کې دلته زما سره ستا پاته ده په جوړه سوی ده دوه ډیر صفې خیر نو انو د دې په څنګه نه بل خبره را پیاڅ و چې د موږ وای محکمې ته ځو پلانې پر باندې باندې دعوه لري محکمې ته ځو قاضي دی پلان کوي نو اصلا محکمه خو عربي کلمه ده نو موږ په پښتو نور ته لرو ما مخکې درته ویل چې د پښتو د ادبیاتو یا د پښتو د ژبې لیکدود یا پښتني ژبې رغونه یا مثلا د پښتو غټي دا کتابونه چې موږ لیکلي دي یا موږ لرو دا څه معنی لري نو دې ته موږ دا درسي وایو دا درسي چې یعنی حق په حقدار ورسیږي دا یو کتاب دی د محکمې په نامه باندې چې دا درسي
نو بیا دا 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 رسی په څو ډول دی دا په کوم کله شروع سو په کوم ځای کې شروع سو د څه وخت شروع سو د دې تاریخ د کوم ځای څخه وسو بیا بلان وبس مدانه نو بیا په څو ډول باندې دی چې ما کان سم په پاپا ذکر توای سا ما کومه سره ایز او ما سره په بيدار کې چې خلک وژنې یا مثلا یا د خلکو ما کومه ده یا د دولت حکومت ده یا د الله جل جلاله ما کومه ده دا د اولد مخکې له انسانه چې محکمه څنګه سوې ده وروسته چې انسان پیدا شو څنګه محکمه وسوه وروسته بیا د آدم علیه السلام په وجود کې څنګه محکمه وسوه وروسته بیا په د خلکو کې څنګه محکمه وسوه دا ټول هغه خبرې دي چې په دې درسي کې به انشاءالله تاسې مکمل ډول ووینې که د خدای رضا وه انشاءالله ښه دا خو نو وه په اصطلاح زموږ تاسې هغه واړه کتابونه نو بیا د دې وڅنګ ته د دې وڅنګ ته نو بیا ډېرې کوچنۍ کوچنۍ رسالې لرم وړې رسالې لرم وړه رساله چې مچ یعنې سړی نه پرېږدم چې راڅخه ولاړ شي مخاب یې په یو شي اخته کومه نو په نامه ده ضعف ماده ضعف ماده یو کوچنۍ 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 کتاب رساله ده چې ما اصلا ماده چی شده؟ ماده که زاین کته یه که بزکه ده که اسمان ده که شاو خواه چه وینه پسترگو بانی وینه دیتا ماده ویه ماده آقا شده چه پسترگو بانی ولی ویه ولی دل سی پا عواک وزن ولری او پا اصلا یو دغه ماده ده نو دا ماده که ولی وره ده که اتم ده او که غر ده نو جوری نو دا پدی پا اره بانده چه انسان ضعیف ده ولې ضعیف دي نو بیا دا ټوله مکمله فکسه دا یو ما تاسو یو لنډه خبره وکړه چې دا تقریبا یو لنډه رساله ده چې په څوارلسو صفو کې په څوارلسو صفو کې جوړیږي نو ضعف ماده چې انسان ولې ګناه کوي چې د ماده ولې ضعف دا ماده موږ وینو چې مثلا د یوه حالته په بل حالت باندې بدلیږي دا څنګه حساب دی څنګه خیر نو یو بل کیسه ده چې دا ځینې خلک وایي وایي ما پلانۍ سړی ولیدې چې ماښام لمونځ په مکه مازیمه کې کوي او ماخوستن لمونځ په مدینه منوره کې کوي سهار لمونځ زموږ سره په مسجد کې کوي او دا پلانۍ مړی داسې دی دا پلانۍ قبر داسې دی پلانۍ داسې دا کیسې دي نه نو په نامه ده روح فیضانی روح یعنی د برکت روح روح اوس دلته روح پیدا سو په دې خاطر باندې چې انسان نسته اما د هغه روح ځي حرکات باندې راولي نو د دې خاطرو څخه موږ دغه موضوع وڅېدل دا موضوع مې په داسې ډول باندې وڅېدل چې روح فیضاني وچې ته وایي آیا انسان رښتیا هم مړی هم خبرې اورېدلی شي مړی هم د خپل قبر څخه په بلې خوا باندې چا ته کومک کولی شي یا انسان هم د ځمکې او اسمان ته تللی شي یا څنګه کوی شي نو په لنډو الفاظو کې د یوه خبره همیشه د دوستی و محبت درته کوم چې هیڅ کله ما د قرآن عظم و شان څخه لیرې پښه نه ده ایښې ډېر وختونه کېږي چې ما به حدیث مبارک نه یې لوستی ما به د حدیث څخه ګټه نه یې اخیستی خو د قرآن عظم و شان مطلق آیت مطلق صورت چې په هغه اول باندې د هغه زما ترجمه نه ده زما په کلام باندې نه دی چې خلک به یې ما چا ترجمه کړې ده د قرآن زموشن نن په عربي پښتو پارسي انګلیسي جرمني په هر ټولو ژبو کې شته او زما سره الحمدلله 24 اسلامي کتابونه کتابخانه شته زما په کمپیوټر کې نو دغه روحاني فیض څه ته وایي په کوم حالت باندې دی نو دا مې هم په اصطلاح تحلیل او تفسیر کړې ده په لنډو الفاظو کې په لنډو صورتو کې نو دا هم تقریبا دا دې ورسېدل و څلېرویشت اتهویشت صفو ته و اتهویشت صفو ته وجه چې روح فیضاني دا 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 هم یو ډېرې زبردسته مقالې دي دا وړې وړې مقالې دي داسې فکر مه کوئ چې دا یو څو صفحې دي لس صفحې خو زما یقین دي چې دغه زما څوارلس صفحې شل صفحې یا پنځلس صفحې دا د دې تحلیل او تفسیر ډېر تر هغه لوی دي چې انسان یې فکر کوي ځکه چې د قرآن عظم شان څخه اخیستنه ده خیر نو بیا بله کوچنۍ سوره وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زهوقا
او زبلانه ایره سو چې ویل خدای تعالی دې تر ګنا را تیر سي ځکه دا حکم د پروردګار عالم دې چې تاسو مخکې تر قران زمو شان ویلو باید حتمان اعوذ بالله وایست فإذا قرأت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم دا أعوذ بالله من هذا خفار سورة بني نو وقل جاء الحق وقل جاء الحق دا دا فقط دا دا معنى أو مفهوم أو تفسير ده معنى او تحليل او تفسير وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا هم ده هم ده ايو ايات دولس درلس او درلس درلس صافي درلس صافي كده قليدي او خاتمه سويده چې د دې تحلیل او تفسیر معنا ده چې په ډیر لاند بار اما په ډیر لوړ سویه باندې چې سمانه او سمفهم لري خپار صورت باندې بیا یې بل لاندې رساله ده ژوندۍ یادونه زما دا کتاب بسته لوی کتاب و خو که وخت چې موږ په کمپیوټر باندې کار شروع کوه هغه وخت 98 وه نو بیا 98 ډېر ژر ژر خرابېدل ډېر ژر کرپ پسول په هر صورت باندې فنټونه به ورک شو فنټونه هم لږ به مختص و په هغه وخت کې نو بیا وروسته 98 په ایکس پی باندې واورېدل بیا ایکس پی په می باندې واورېدل بیا می وڅنګ ته د ایکس پی پی 1 راغله پی 2 راغله بیا پی 3 راغله وروسته تر هغه څخه نو بیا یعنې وینډوز 7 سوا بیا وینډوز 8 سوا بیا وینډوز مثلا 10 سوا اوس دا دی وینډوز 11 دی چې زه ستاسو سره خبرې کوم په دغه وینډوز 11 کې نو مقصد مې دا و چې دغه فنټون کې زما بسته کتاب و دا ټوکر ټوکر سو یو دبل سره ونه سوه په هر صورت څه چې ما په ډېر زحمت او په ډېر مشکلاتو سره راټول کړه ژوندۍ یادونه نو هغه راورسېدله و دغه کتاب وته دوت ژوندۍ یادونه دا هغه واقعیات چې ما په سترګو لیدلی دي او هغه واقعیات چې د لکه کلیله و دمنه په نامه باندې یو کتاب و ستاسو په یاد ځوانان په یاد نه دي پخواني خلکو په یاد دي چې کلیله و دمنه په نامه د یو کتاب و چې سیاسی برخه درلوده خو په مرموزه ډول باندې د وخت زمان څخه خیر باز باندې پکو خو پاسر باندې د ژوند دی دونه زما نیم کله پات نه چې به کې چارکا پات سوې دي خو ان شاء الله نور به هم کوشش وکړو دا چې مثلی کلی و څنګه لیکلی و خدای خبر دی هغه د یو رځ خبرې وسته نه پاتې شي ورکیږي بل نو تاریخ تمدن او انسان تاریخ تمدن او انسان دا په دې کتاب کې موږ دوه رقمه تاریخ لرو دا باید پوسو یو هغه تاریخ دی چې موږ د خپل ژوند د کړنلارو څیړو لکه احمدشاه بابا میرویس خان نیکه انګریزان زموږ خپل تاریخ دی کوشانیانو مثلا د زردشت او پلانیو اریایانو دا کیسې دي یو اسلامي تاریخ دی چ هغه د ادم از زلان څخه ورسته بیا په پیغمبرانو کې چا زرګری کول چا خیاطی کول چا بزګری کول چا دکانداری کول چا تجارت کول چا څنګه به وجود راغله دا دکان دا څه کیسې وې څه مرګونه و څه تخت تاز و چا اسلام قبول و چا نه کول هغه په نامه د اسلامي تاریخ دی نو دا تاریخ تمدن او اسلام درې برخې دي جلا جلا چې دا هم افسوس په هغه وخت کې زما څخه دغه څه ورک شوی دي یعنی ټوکر ټوکر شوی دي په هغه وخت کې کني ورسته بیا چې هغه وخت یې اکسپیرا ورسېدل درې و څلورم ته ورس پینټم تریسا نه باندې پی تریسا نو بیا ما وان درایو په نامه باندې دا دغه استول په نه وان درایو نه د خو سره په سکای درایو ته ما د خپل شان سوال چې مال څه ورک نشي یعنی بیا ورسته وان سکای درایو پام نو تبديل سوس په وان درایو باندې تبديل شوی دی نن نو بیا غاس وان سکرایب باندې هغه څه ما ټول واښان لاړ خو پر صورت باندې نو دمات ثابت کړي چې تاریخ په څه توایي په څو دولتي تمدن څه توایي په څو دولتي کم تمدن یادوي او انسان کم انسان یادوي هغه بدوي انسان یادوي کده شاري انسان یادوي بل نو دا یو لند معلومات و چې تقریبا دا هم په شپېتو
مخونو کې راټول شوی دی چې اصلا دا ډېر لوی و، دا 200 دوه نیم سوه مخونه زما په یاد دی، خو په هر صورت باندې خدای مهربانه دی که چیرې بیا را په یاد په لاس راغله، خو په لاس خو نه راځي، خیر بیا به نور نوشته کو. نو بیا یو بل لنډه رساله ده چې هغه په نامه باندې د مځکې برکت. آیا موږ په دې مځکه باندې ګرځو دا برکت لري که نه لري؟ د دې برکت څه دی اصلا؟ برکت وایي وڅه ته څه معنی لري، څه مفهوم لري؟ نو بیا نو دا ځینې خلک وایي چې مځکه فیصله، خو هر څوک هر څوک د آخرت د ژوند د معنا تحلیلونه دي ځینې راکاږي. نو دا هم لنډ هغه تحلیل دی چې ما تقریبا په شپږ ویشتو صفحاتو کې نوشته کړی دی او رسېدلی دی. نو د دې خاطر چې بیا یو بله وقفه واخو، دا راته ډېر نسي دا ساعتونه، نو بیا به د خیر سره انشاءالله بیا به څلرمه.